دا د لبنان په بيقا درې کې د کان آبس شنې کروندې دي چې له څو لسیزو را په دې خوا په ناقانونه توګه کرل کېږي. دې بوټي ته په عربي هیوادونو کې حشیش وایي. د اپریل په میاشت کې د لبنان پارلمان یو قانوني مصوبه تصویب کړ چې له مخې د صحي مقصدو لپاره د کان آبس بوټي کرلو ته اجازه ورکړل شوې ده. یوه کمپنۍ به 5000 تخمونه وازموي، موږ ورسره موافقه کړې او دا به د کروندګرو لپاره چې په خاوره ځمکه کې څه ډول کښت او کار وکړي یوه تجربه وي. په دیر الله هومر کې د زراعتي همکاریو مامور جوش فخري وایي چې د کان آبس بوټو د کرلو مقررات د کروندګرو لپاره څرګند نه دي. لکه څنګه چې دوی وایي که د کروندګرو لپاره د کان آبس عایدات ښه وي نو کروندګر به یې هرکلی وکړي. یقینا چې د حشیش لپاره کارول شوي نه دي ځکه چې ناقانونه دي او ګټه نه کوي، ځکه چې ځمکې مو اوبو ته اړتیا لري. پر یو ساعت اوبو لګولو باندې $100 لګښت راځي. د مکنیزی پونند مدیریتي چارو مشورتي شرکت اټکل کړی دی چې د کان آبس بوټو د کرلو قانوني کېدل به د لبنان لپاره میلیارډونه ډالره عاید جوړ کړي. طبعا التشريع اللي صار البته چې په قانوني کې دو او څه چې مونږ یې غواړو په هغه کې د حشیش کرل شامل نه دي. کان آبس قانوني شوی دی او په دې کې د تیترا هایدرو کانابینول یا ټی ایچ سی مشتقات شامل نه دي چې د درملو لپاره کارول کیږي. دا یوازې د صنعتي او روغتیایي موخو لپاره کارول کیږي. د لبنان اقتصاد خراب شوی او د پیسو ارزښت هم راټیټ شوی دی. دلته له تیر کال را په دې خوا بیروزګاري او بیوزلي په بېساري توګه زیاته شوې ده. رڼا دوراني غورځنګ، د امریکا غږ، آشنا تلویزیون.